ټولو ملګرو مینوالو ته زه نن ورځ سلام کوم، او سلام نه بعد دلته کې مونږ سوات ایریا کې یو، ډېر خوشحاله یم. زړه مې غواړي دلته کې چې ما کافي ټایم لګولی، خو مجبوري داسې ده چې انسان محتاج کی. نو زه به خمه داسې نیمګړی غونې کې ما لکه تیار کړی دی، نور څه داسې کوشش خو مې نه دی کړی. څه کوشش مې کړی وم هغه هم څه ناکام و، څه اصلاح وغیرہ نه شي. او بیا به څو شعرونه او یو غزل به ډالۍ کړم تاسو ټولو مینوالو لپاره. و د خمد مطلع دا وی، لویا خدایا د منلو ولات او د خودلو د ستایلو ولات، مونږ سیو تشتا خاورو کندولی او د کولو او کیدلو ولات، او ته چې وغواړې عزت سړي لوار کې او د ذلت ورکولو ولات، او لاس او خپې دې خپل همت لره راکړي، او نور د رزق رسولو ولات. ګناهګار دیوانه پروت یم ستا په دار کې او د توبې د قبلولو ولات. شعر دی د ستا د حسن مقابل مې په نظر رانغې، او باګرام مې ولیدو تیرا، لاهور مې هم ولیدو، او ما ګرمولې خو رښتیا را باندې نه ګرم، او تا ته مې ولیدو د ځان په لور مې هم ولیدو. غزل دی وی، چاته چې ته استاد سره په کار ده، د هغه چا سره رشته په کار ده، او دا یو بازار دی دلته زلمه پرې دی، یو دوه ساعته تماشا په کار ده، او دا سپینال یو مثال در کوم، مینه د دینه هم کچه په کار ده، او یا به خیره به لاندې مل غړه ده، هر یو سوري نه مزه په کار ده، او د جنت هوري د نه غواړم زما هم دا ساده بده په کار ده. مړه په هر څه کې بګوتی وایي، او د دې رقیب څه طریقه په کار ده، او ښکلي پیدا دي د ستم د پاره، او ښکلو نه چاوي څه ګیله په کار ده. په یو الله باندې یقین وساته، دنیا دوکه ده او دوکه په کار ده. وسلام.